تر نفرم نه سب دلی خبری کوما یه وای کنه جی یاره ما یا وزیر نیازلی نامه ده سنامه ده جی نیازلی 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 دا سوک ده دا زما وزیر دغه بوننی کلی کی اوسیگی بوننی کلی کی اوسیگی اوسیگی جی دلته کی مور تم کنزل کی دغه ده لکه بشه ده نحلس کار او شده آواز باندې پوی نشوم جی وایم دا نحلس کار او شد کنزل وینا ده کول لته مور ته نوتله هلته کډه وړي ده یعنی مور ته کنزل کوي مور ته جی کنزل هم کوي او هغه ناروا وری چې زه تا ته نه یم نعوذ بالله غیر هم دی ډېر سخت جی او جی نو هغه بونی کلی کې اوسیږي جی او نو دا دا ځکار چې لګوي چې بس خدای پاک نور هم تباه کړي چې بس اړو غشي اوهو چې یعنی پلار په دې باندې مجبور شي چې بچی ته تباهي به دعا کوي نو دا بچی به څه جی نور څه ویل غواړي نو بس هغه والله همدغه خیره چې زه یم چې داسې خبر دغه ورته وکړه چې خدای پاک ته تباه کړي زه خو یم چې دا ډېر خلک وایي چې خدای یې هدایت ورکړي زه هم خدای دې تباه او برباد کړي نو داسې نور څه بدې کړي چې دومره تاسو یې دې سټیج ته راورسولې بیا جی دا چې خاص د خویندو ودونه نه تښتېدلی دی مور له مونږ سر نه حلس کال سره نی را کړی او مونږ پې تعلیم کړی نه حلس جمعه نه پاس کړی ټول ټاکي کار کوم جی او دغه ړم جی خپه ده مور هم ته ډېره سخته خپه ده کنځی وینا چې یو سړی مور ته کنځل کړي پلار ته کړي نه بس او بس د خیر ورځې مخ وګوري مای دوستانو زه پرون داسې څه کسانو نه ما خبرې واورېدې چې یو د سبزلی صاحب لالا پورې خبرې پورې خبر را یاده شوه چې یو مورکه داسې هم وه چې یو مور دا هغه بچي باره کې دا وایي چې زه په ازار او په خیرو باندې خوښېږم نه چې مشر زوی ته څنګه خیره وکم مشر زوی دپاره زه څنګه ازار وکم زه خوښېږم نه داسې کلماتو چوناو مانه نه کېږي چې په کومو کلماتو په کومو ازارونو په الفاظو باندې زه دغې زوی ته ازار وکم نو داسې زامن مشر زوی چې مور د الفاظو چوناو نشي کولی د هغه د تبایه دپاره او د سبزلی لالا خبرې تاسو واورېدې چې کله مور دې سټیج ته راورسېږي پلار دې سټیج ته راورسېږي زه وایم چې په دا ځمکه باندې چې کوم انسانان ګرځي که نه نو په دغو کې د ټول نه بدترین انسان مثال که څوک ورکول غواړي چې بدترین انسان په دنیا کې څوک دی نو بدترین انسان په دنیا کې به هغه انسان مثال کې ورکول کېږي چې هغه د سبزلی زوی دی او هغه د دغې مورکې زوی دی چې کومې مورکې د الفاظو په چوناو کې او په انتخاب کې په سوچ کې د جزه د ازار او د عذاب کمې بددعاګانې ورته وکړم الله اکبر دوستانو د مور او پلار په موضوع باندې چې څومره خبرې وشي کمه ده خو چې کوم حدیث مبارک رس کومه په لنډو ټکو کې نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم په زمانہ کې یو ځوان لکو او هغه په مرگ رانږدې شو او په خوله باندې د مرگ په وخت کې کلمه نه جاری کېده ژبه به بنده بنده وه خلکو به ورته کلمه ویله او د به چې کلمې اراده د زنکدن په وخت کې اوکا خوله به ټپ په ټپ باندې ودرېده اصحاب کرام نبی پاک مبارک لرال عرض کئی دا حدیث تفسیر کبیر لکھلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تارس یا رسول اللہ علیہ وسلم داس یو صحابی وفات کی گی خلے کلیمن جاری کی گی نبی پاک مبارک ولورالو تشریف فرماشو خلقو نا پختنہ کئی دا خو بچرتا بلمازہ نو عرض کئی یا رسول اللہ علیہ وسلم دا خو پینزا وقت منز گزارو نبی پاک اردو فرمائے دا خو بچرتا روجہ خور خو بنو عرض ہو گی یا رسول اللہ علیہ وسلم نا بالکل روجہ دار سڑے ہو نو یې فرمایي دکې داسې کومه کمزوري ده چې په خوله باندې کلمه نه جاري کیږي تر دې پورې نبی پاکو فرمایي چې لاړ شي مور نه پوښتنه وکړي چې ته خو به ستا زار ګټلې خو به نه یي چې کله مور بیبی نه یې جواب رالو عرض کې یا رسول الله سلم دا زه نه بخم دا شاید چې د ما د ازار د وجې نه وي ولې ابی ولې نه بخې نبی پاک ورته فرمایي چې وجه دا ده چې دارنګې زه په کار کې ما څه تاخیر وکړو د دغ څه کار و کار ما ونه کړی شو نو رالو او ورته فرمایي نبی پاک چې دا یو سترګه وګوره چې دا ړنده شوې ده دا د زوی را ړنده کړې ده لہذا هغه کار د تاخیر د وجې نه او داسې بدبخت خلک شتم دی چونکه خو نبی پاک مبارک موجود و بخنه نصیب شو لکه څنګه عرض کوم اوس که څوک داسې بدبخت شي چې مور و پلار باندې لاس اوچتوي گزار ولا ورکوي بې ادبي ګستاخي کوي اوس به دغه دپاره څوک بخنه غواړي
هغه وخت کې خو نبی پاک مبارک موجود و، خو بهرحال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمای چې ابی خیر دې معافی کا چې کلمې په مر په وخت کې جاری شي، وی فرمای چې نه زه نه معاف کوم. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حکمت عمل نه کار واغستو، ارشاد فرمایلو چې اے صحابه کرام لاړ شي او لرګي را جمع کړي، خشاک را جمع کړي چې دې اور ورته بلکو زکه دا د مور بیا ادب دی چې دا اوس وزو نو مور خو موري کنه. ارشاد فرمایلو چې ولی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما زوی په اور کې سوځوي، ورته فرمایي چې او بچ تی نه معاف کې او به سوځو زګه چې تابې د بی کړی دا. ورته ارشاد فرمایي ارس کې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ما بچی باندې دا نه هم میاشي تکلیفونه دوه کاله پي ورکول دا څومره د پرورش او پالنه ما کړی دا ما دې د پرنه کړی چې دا ما بچی د په اور کې وسوځيږي مور خو مور وي. وی فرمایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما معاف کړو ما معاف کړو ما معاف کړو. نبی پاک مبارک ورته ارشاد فرمایلو چې تا د دنیا په اور باندې نه دی پیرزو، کچر دا مړ شي دا خو الله پاک اور د جهنم ته گزاری، ابی معاف کانو. چې کله سوچو کو مور درې کړه ته ویل چې یا رسول الله ما معاف کړو ما معاف کړو، یا د مور په زبان باندې د معافی کلمات رالل، یا دغه زوی په خوله باندې د کلمې طیبې کلمات جاری شول. دلته معاف شو د مور په خوله باندې، الته الله پاک دغه صحابي رسول په خوله باندې کلمات کلمې طیبې جاری وساری کړل.